د ختیځ په دریمه پلې لیوا کې د غوسوو او یا سرتیرو په کورنۍ او خوراکي توکي ویشل کېږي چې په تیرو څو کلونو کې وژل شوي. د دفاع وزارت چارواکي وایي د مرستې له سوداګرو راټولې کړي چې له ختیځ پیل او د هیواد په ټولو ولایتونو کې به د وژل شویو سرتیرو په کورنۍ وویشي. ولایت های مشرقی خود ما امروز جمعاً 777 خانواده معظم شهدای خود را در ولایت ننگرهار و 200 خانواده خود را در ولایت کنر و 291 خانواده خود را در ولایت لغمان. بازم مواظبت با پیشواز از ماه مبارک رمضان مواد کمکی آوردیم که با خانواده شهدای خودی را توزیع بدانیم. د وژل شویو سرتیرو کورنۍ او ولسی استازي د مرستو په دې ویش خوښ دي، خو د وژل شویو سرتیرو کورنیو ته د استوګنې لپاره د نمرو په نه ویش نیوکه کوي او وایي دفاع وزارت دی ورسره دې برخه کې کړې ژمنې عملي کړي. وژل شویو کورنۍ چې د سرپرست چې دی که نه ختم شوی نور بلو په چې د مزدورۍ چې شلري نه نو همدا خو حکومت موږ سره مرسته ونه کوله چاره خو موږ نشته ده. موږ خو دغه د یوې میاشتې دغه شولو همدغه مشران بچي مو د هغې نه خلاص شو او دغه کونډې او یتیمانان یې راته پاتې دي. نو که حکومت وکړي موږ سره د باقي مرسته هم وکړي. په زموږ د کورونو ځای نه هم نشته په کرایه کور کې، نن دلته یې سبا درونټه کې بله ورځ په بیسودو کې همدغه ژی. نو که حکومت مهرباني وکړي او موږ سره مرسته وکړي او دا خو د یوې میاشتې خرچه ده مثال په دې باندې به زموږ کښې وشي. زه په دغه موضوع کې چې موږ یو مکتوب شهرسازۍ وزارت ته لیږلی او د شهرسازۍ نه یو هغه هیئت راغلی، خو متاسفانه دوی ته په سرشایي کې ځمکه سوردیغال کې ورکړې ده. د هغې دپاره داسې یو ځای دوی ته ټاکلی دی چې هغه خپله د هغوی د وارثین که چېرته دونه مصرف پرې لګوي ولې ښار کې بل ځای پرې نه اخلي. نو غوښتنه مو دا ده چې دوی د دپاره یو مناسب بل ځای پیدا کړي تر څو یو ښه ځای دوی ته ورکول شي. د لوی درستیز مرستیال هم ژمنه وکړه چې دفاع وزارت به د وژل شویو سرتیرو کورنیو ته د نمرو ویش پیلوي. هغه وایي د وژل شویو سرتیرو د کورنۍ د غړو غوښتنې به له ولسمشر سره هم شریکې کړي. در این پروسه در ایسه توزیع منازل رهایشی با فامیل شهدا تحت قیومیت و نظر شخص جناب رئیس صاحب پیش میره. د پوز د سرتیرو کورنۍ په داسې حال کې د سرپنا لپاره د نمرو ترلاسه کېده غواړي چې ګڼ شمېر د نامنۍ له کبله په ښاري سیمو کې په کرایه کورونو کې شپې او ورځې تېروي. ایمل ظاهر، شرق رادیو تلویزیون، جلال آباد.